بسم الله الرحمن الرحیم د شرق رادیو تلویزیون جوړ قدرمن لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله سوکاله دوستان زموږ خبر خپرونه ده په خپرونه کې تازه مارشال هم ویل کوم کوم څنګه خپرونه کې هڅه کوم موږ سره سم په مهمو مسایلو بحث وکړو چې البته هغه د 2014 کال ننګونې او د 2018 کال لپاره د افغان دولت کوم فرصتونه او لانور کې ننګونې لري افغان دولت ادعا کوي چې 2018 کال به د افغانستان لپاره د بریا او د تروریزم د ماتې کال وي که څه هم په 2014 کال کې د شپږ ننګونو شاهد چې په هغه کې د لنډ وخت لپاره د کندوز ولایت سقوط او همدارنګه په هلمند او روزګان کې ځینې سیمې وسله وال طالبان ونیولې همدارنګه په افغانستان کې داعش ډلې البته ظهور وکړ او یو سفر مکتبین درلودل او بله مسله چې کومه د افغان ځواکونو تلفات چې په 2014 کال کې ملي شاهدانو همداراز د 2014 کال مهم پرمختګونه شوي دي هغه چې مطبوعاتو بحث کوي یو د حزب اسلامي سره د سولې لومړنۍ خبرې وي چې یو څه پایلې ته ورسېدې تر څنګ دوه مسله چې کومه هغه د افغان کډوالو ستنېدلو چې تقریبا په لوړه پیمانه شاوخوا یو میلیون افغان کډوال د ګاونډیو هېوادونو په شمول د نړۍ نورو هېوادونو څخه راغلل دا چې 2018 کال د افغان دولت د اداس رسم ویل کېږي چې د تروریزم د ماتې او همدارنګه د افغان دولت لپاره د بریا کال وي تر کومه حده پورې به افغان دولت وکولی شي 2018 کال کې هغه ننګونې او هغه مشکلات چې دوی په 2014 کال کې شاهدانو برلاسي اوسې په همدې مسله بحث سره موږ سره په اوسني بحث کې درانه مېلمانه د هر یو نور آغاز وخت سیاسي اورېدونکي او همدارنګه ستوره لاروی مدني فعال او سیاسي اورېدونکي دواړه تسلیم شو خلاص تسلیم شو خارج تاسو ګوندي اوسئ ځواک سره کې تاسو راځو موږ غواړو د 2014 کال په ننګولو او هغه چنجونو شي دولت په لوړه کچه کې وننګولو په هغه بحثونو سره کې هغه ادا چې دولت لري د راتلونکي کال لپاره څومره توقعات کې دي چې څومره هیله لرو چې موږ دولت بوتونی کې لکه څنګه چې په ځینو نورو موارد کې هغه ژمنې کړي پاتې راغلي دي ایا او بوتونی په 2018 کال کې لکه څنګه چې هغه ادا کوي چې د تورزم د ماتې کال یو نارنګ ده دولت وریا کاروسی بسم الله الرحمن الرحیم درڅنه د مخه محترم لاروی صاحب ته علمی صاحب تاسو ته او د شرق تلویزیون درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم یقینا کومه او تاسو چیرته فکر وکړو 2014 کال څخه د 2001 کال نه را پدې خو هر کال د افغانانو د پاره د ماتم کالو د افغانانو د وژلو کالو زمنګ د بدبختۍ کالو زمنګ د وطن دورانې کالو 2014 کال ته کچیرته موږ او تاسو ګورو د افغانستان د پاره د ټولو نه د بدبختۍ څخه یو ډک کالو من د ژوند په هر برخه کې په دې کال کې زیانونه ولیدل من او تاسو ولیدل چې زمنګ او تاسو په 2014 کال کې او حکومت چې کوم اعلان وکړ د شپږ زرو نه تر لس زرو پورې یوازې په نظامي برخه کې موږ تلفات او زخمیان لرو دا یو ډیره غټه فیصدي و چې په دې کال کې رامنځته شوه د دې په خوا کې کومه او تاسو ګورو په اقتصادي لحاظ باندې 2014 کال زمنګ او تاسو د اقتصادي رکود سره لاس او ګریوان شو موږ او تاسو نن ګورو چې د ټولنې وګړي د سمره ستونزو او مشکلاتو سره لاس او ګریوان دي د دې په خوا کې کومه او ګورو په سیاسي لحاظ په اجتماعي لحاظ په مختلفو عوامل کومه او تاسو چیرته وسېړو 2014 کال زمنګ د پاره د ټولو نه خونړې او د بدبختۍ څخه یو ډک کال وو په دې کال کې موږ ولیدل چې یو تعداد ولایتونو سکوت وکړ یو تعداد ولسوالیو سکوت وکړ د دې په خوا کې موږ او تاسو ولیدل چې په 2014 کال کې په یوازې دې چې موږ د خې حکومتداري او دولتداري لپاره قدمونه پورته کړی وي متاسفانه موږ د بد دولتداري او حکومتداري خواته لاړو 2014 کال د قانون شکنجه کال ورته وایو یا د قانون د ماتولو کال ورته وایو چې په دې کال کې موږ او تاسو ولیدل چې د زورواکو د خوانه د هیواد په مختلفو ولایتونو کې قانون په لاس کې زورواکو واغستو د بیګنا وګړو حقوق د خپل لاندې کړو د لومړی معاون نه نیولې تر یو دي فرد د دولت پورې په هر چاته چې په هر ځای کې موقع په لاس ورغلې ده په دغه کال کې غوي په خلکو باندې تیرې کړې ده منګه تاسو ګورو چې په دې کال کې یوازې جنسي زورونی او دغه پیخي کرا واخل په 2014 کال کې فکر کوم چې د افغانستان په تاریخ کې به دومره پیخي نوې ثبت شوی منګه تاسو د دې شاهدان استو چې په یواز د دې چې منګه د خې خواته لاړ شو زمنګ د خلکو حقوق خوندې شي من یو قانونمند د ټولنه رامنځته کو د قانون حاکمیت رامنځته کو عدالت رامنځته کو متاسفانه من په دغه ټولو برخو کې پاتې راغلی استو دا چې حکومت وخت نه وخت حکومت په 2014 کال کې هم د خلکو سره ژمنه کړې و چې دا به د تروریزم په وړاندې د مبارزې کال وسیږي د غوی د زپلو کال به وسیږي دلته به د امنیت وادي د خلکو سره کړې وي د صلح وادي کړې
مختلف نور جمعنې کړې وي متاس پانه په دغه ټولو برخو کې زمون حکومت پاتې راغلی دی. صرف دوی د بیلګې پر توګه باندې دوی وړاندې کوي چې د حزب اسلامي سره د سولې حکم پریکړه لیک چې لاسلیک شوی دی. مګر هم تېره ورځ موږ او تاسو د حزب اسلامي د یو شمېر غړو څرګندونې واورېدلې چې هغوی وویلې چې د دغه تفاهمنامې یوه ماده هم تر اوسه پورې نه ده پلی شوې او تر اوسه پورې هیڅ پرمختګ پکې نه دی شوی، یعنی په خپل هغوی هم په دې کې ناخوښه دي. د بلې خوانه موږ او تاسو که وګورو جنګونو ورځ تر بلې پکې زور اخیستی دی، او د بلې خوانه د حکومت دپاره د ټولو نه هغه ضعیفه خارجي پالیسي چې وه یا د دوی خارجي سیاست چې و چې په دې 2016 کال کې طالبان او مخالفین په دې باندې وتوانېدل چې هغوی د یو تعداد د سیمې هیوادونو لکه روسیا او ایران او پاکستان او سعودي عربستان مختلف نور هیوادونو د هغوی خواخوږي او اعتماد د ځان ترلاسه کی، او دا په خپل د حکومت دپاره د ناکامۍ یو سپېړه ده چې دوی وخوړله. که موږ او تاسو راشو 2018 کال ته، خدای جل جلاله دې وکړي چې دغه کال زموږ دپاره د خوشبختۍ کال اوسیږي، د نیکبختۍ کال اوسیږي، دغه کال د صلح کال اوسیږي، د آرامۍ کال اوسیږي، او موږ وشو کولی چې د عدالت خواته او د قانون د حاکمیت خواته پکې قدمونه پورته کړي اوسیږي. خو زه په دې باور یم چې متاسفانه نن زموږ د سرنوشت واګي چې دي دا د خلکو سره دي، دا د امریکایانو سره دي، دا هغوی د متحدینو سره دي. همدا اوس نن موږ او تاسو ګورو په دې تیرو کلونو کې او په دې کال کې به هم هماغه امریکایي ټوپک او هماغه امریکایي سلاح او هماغه امکانات یو خو افغانانو ته په لاس ورکول کېږي، او د بلې خوانه روسیا، ایران، پاکستان، سعودي عربستان او مختلف هیوادونه نور چې دي هغوی طالبانو سره همکاري کوي. متاسفانه موږ په 2016 کال کې هم ورور وژنه کړې ده، او په 2018 کال کې به هم دغه ورور وژنه او دغه بدبختي دوام ولري، ځکه هغه ستراتیژي چې د امریکا متحده ایالاتو جوړه کړې ده چې هغه زموږ د نابودۍ په خاطر ده، هغه زموږ د یو د بل د وژلو په خاطر ده، دغه ستراتیژي به پکې دوام وکړي. زه په دې باور یم چې که چیرته زموږ سیاسیون او زموږ مشران واقعا دوی ته د خپل وطن ګټې او د وطن ارزښتونه او د افغانانو ګټې ورته مهمې وسیږي، دوی باید ټول مسایل د خلکو سره شریک کړي، او تر څو څنګه وشو کولی چې د یو ښې حکومتدارۍ او ښې دولتدارۍ دپاره هم قدمونه پورته کړي اوسیږي، او دلته د خلکو سر، مال او عزت موږ خوندي کړی اوسیږي. متاسفانه په 2016 کال کې موږ ولیدل چې نه د چا عزت خوندي او نه د چا مال خوندي او نه د چا سر خوندي. ستاسو نظر 2016 کال څومره ننګونکي او راتلونکي کال لپاره هغه دامي یا هغه ارقام یا هغه ژمنې چې دولت کوي د ولس سره تر کومه حده به عملي کړی شي؟ ډېره زیاته مننه د سلام په وړاندې کولو محترم ځواک صاحب ته، تاسو ته او د شرق تلویزیون درنو لیدونکو ته. دا چې 2016 کال هغه ستونزې او مشکلات ډېره برخه ځواک صاحب تشریح کړل او خبرې پې وکړلې، واقعا 2016 کال د افغانانو لپاره یو خونړی کال، دا یو یرغلیزه جګړه ودلته، او د دولت مخالف وسلوالو ځواکونو په ډیرو سیمو کې جګړه پیل کړه. خو بدبختانه د دې جګړې په جریان کې چې تر یو خوا جګړه چون د نظامیانو ترمنځ کېږي، دغه جګړې ډیره خساره چې ده په مالی لحاظ، په اقتصادي لحاظ او په انساني لحاظ ولسی وګړو ته واړوله، چې افغانان په دې کې ډیر زیات عام ولس چې پستله بټوپک خلکو د هغوی د شهادت کالو. په ډیرو سیمو کې د سربازانو دپاره ستونزې او ننګونې موجودې وې، او دا جګړه لکه د پیل نه په ډیرو مرکو کې دلته او په نورو رسنیو کې موږ دا خبره په ډاګه کړې ده چې دغه جګړه د سیمې جګړه او په افغانستان کې روانه جګړه دا زمونږ یو استخباراتي جګړه ده، د سیمې د ګاونډي وادونو او حتی چې پرا ګاونډي یعنی نړیواله لوبه روانه ده. دې جګړې په دغه جګړه کې یوازې ځینې د ټولو اړخونو ته د دواړو جانبونه که هغه افغان وسلوال طالبان دي، یو هغه طالبان دي چې هغه بهرني دي، او یو هغه طالبان دي چې هغه افغانان دي، یو د دولت د نیمګړتیاو یا د دولت د ستونزو یا د وخت د تیرو وختونو د موجوده نظامونو واکمن نظامونو د غلطو پالیسیو د لارې نه هغه خلک بیا اصلاحي جګولو ته مجبور شوي دي. دا
په دوه اړخونو کې د افغانانو لپاره په خلاصه کې د تباہی، بربادی او دربدری کالو دا هم په نظامی ساحه کې او هم په ملکی ساحه کې. خو یو خبره چې د حکومت لپاره دا غدا و چې مخالف ځواکونو تر ډیره حد چې جګړی یرغلیز بریدونه پیل کړل د ولایتونو په ساته چې بلګی موږ او تاسو د هلمند او د قندوز ولایتونو یاد کوو، اگر د دینه غیر تقریبا په 36 ولایتونو کې لا زیات کم جګړه روانه و. دوی په یو څه شکل وتوانېدل چې په دغه 2014 کال کې هم د کندوز ولایت ته تر یو محدودې ورځو پورې سقوط ورکړي، اما په هلمند کې بیا دا توانمندي پیدا نه کړله. خو تر څنګ یې که موږ دا ووایو چې د تلفاتو کالو، د وژنو کالو، خو تر څنګ یې د افغان ځواکونو دپاره که په دې حقایقو سترګې پټې نه شي د بریا کال هم و، ځکه دا یو ډېره سخته جګړه ده او په دغه جګړه کې دغسې نوې تاسیس شوې پوز او چې دا ځواک کم ملاتړ ورسره دی او په دومره استراوندې په جګړیزو عملیاتو کې د خلکو د دفاع او نوامیسو د ساتلو دپاره کومه جګړه کړې ده هغه هم د یادولو وړ ده او دا یو مثبته لاسته راوړنه وه د نظام دپاره، ځکه د دولت مخالفین سره د ټولو هو ونه توانېدله چې حتی د یو ولایت کنترول په لاس کې ونیسي او د ولسوالیو یا تعداد سقوط دا شته دی. تر څنګ یې حزب اسلامي سره لکه څنګه چې ځواک صاحب یادونه وکړله یو بین الافغاني تفاهم وشولو او د هغوی سره په دغه کال کې سوله وشوه، یعنې د تفاهم هغه د سولې معاهده مخې ته لاړله او دا چې راتلونکي څو ورځو کې هغه کوم مشکلات چې دي او امیدواري دا ده چې هغوی دام راپشي، دا بیا په څنګ کې د افغانانو دپاره یو نیک پالو. د دې تر څنګ په اقتصادي برخه کې ولسمشر وتوانېدو په دې برخه کې چې لکه افغانستان چې د یو هیواد په معاصره کې و، په اقتصادي معاصره کې و، د هغې معاصرې نه ویستو او په آسیایي میانه هیوادونو ته یو تجارتي او ترانزیټي لاره را پیدا کړله، دا یو بله لاسته راوړنه وه. د دې تر څنګه په 2014 کال کې چې یو شی د ولس لپاره ډېر دردونکی و هغه د مافیایي کړیو پراخ نفوذ په ټولو ساحو کې، مثلا په دغه کال کې د ځمکو غصب په پراخه پیمانه روانو، د مخدره او موادو قاچاق په ډیره پراخه پیمانه باندې و، او حتی اقتصادي مافیا چې نظام یې د چلنج سره مخامخ کړ، ولس یې د چلنج سره مخامخ کړ. نو په کل کې که موږ ووایو 2014 کال ډېر د بدبختیو کال و، اما کمې لاسته راوړنې هم په دې برخه کې موجوده نظام لرلی چې دا غینه ما یادونه وکړله چې افغان دولت تدابیر کم وو په دغه برخه کې، کنه تاسو ورته اشاره کړی دا یو نړیواله استخباراتي جګړه ده او دا امکان چې په کار اچولې افغان دولت هم نتیجه وکړي کوم قربانۍ ورکړي دي کم لاسته راوړنې لري هغه البته یادولو وړ دي. څه فکر کوي ولې افغان دولت ونه توانېد په 2014 کال کې هغه څه تاسو د چیلنج په توګه یادونه په توګه یادوي هغه کنټرول کړي؟ اخه سوال دلته دی چې منګو تاسو د ولسمشری د دریم پړاو انتخاباتو کې یو ستونزه پیدا شول او د اغستونز لوجنه او د اغه مشکلاتو لوجنه دلته د ملي وحدت په نوم باندې یو حکومت راغی او دغه د ملي وحدت حکومت تر ډیره د یو کال زیات کم په موده کې لدوی په خپل منځ کې ناندرې والی ویلی په د باندې وتوانی دل چې هغه د حکومت هغه موجوده نظام هغه کوم وزارتونه او کوم ریاستونه چې دي د هغوی دپاره په نیمه توافق باندې دا یوه لویه ستونزه وه د موجوده نظام دپاره، یعنی د موجوده واکمه د هیواد دپاره چې دا چون یو ریاستي نظام او په ریاستي نظام کې دفتن یو مختلط حکومت جوړول دا به واقعا هم یو ستونزه ولري او مشکلات به ولري. تاسو ولیدل چې د همدغه بې پروایي یعنی د دوی د داخلي کشمکشونو په نتیجه کې دوی ونه شو کولای چې ښه سالم مدیریت او ښه رهبریت وکړي، او وجه یې همدم دا وه چې دلته د ملي وحدت په نوم باندې دغه حکومت راغی او د ملي وحدت د حکومت تر څنګه اوس موږ او تاسو ګورو چې دا ستونزه موجوده ده. والي د یو سیمې له
یو مثلا د بلګې په ډول باندې د ولسمشر د خوا انتخابیږي یا ممنی قمندان یې ورته چې دی د اجرایي رئیس نه انتخابیږي، رئیس د یو ارګان د ولسمشر لخوا انتخابیږي یا د اجرایي ریاست لخوا انتخابیږي، معاون یې ورته د ولسمشر دخوا. بیا دوی په خپل منځ کې ونه توانېدل چې یو پوره هماهنګي رامنځته کړي، او د دغه پوره هماهنګۍ د نشتوالي له وجې نه بل طرف ته نړیوالې ټولنې هم په دغه موجوده نظام باندې یو څه د مرستو یا کومکونو لاسنیوی وکړ. دا هم یو غټه ستونزه وه چې ډېر افغانان بیکاره شول، له وظیفو لرې شول، او زیاتره مؤسسات او هغه نهادونه چې په اصطلاح په هغې کې په ګڼ تعداد کې خلک مصروف په کار باندې هغه هم بیکاره شولو. نو له همدې وجې نه خلکو د فرار لاره ونیوله د افغانستان نه د بیکارۍ په وجه باندې. نو غټې ستونزې او نوګونې یوازې د حکومت یا د نظام په داخل کې دغه موجوده اختلافاتو چې باعث ددي شوغړو. یو مسله یاده کړم، هغه دا چې د اوسني نظام چارواکي د اوسنۍ ستونزو ډېر اپړه په تېر نظام د ولسمشر حامد کرزي په نظام وراچي چې مثلا فساد مونږ ته هغې نه پاتې ده، مافیا مونږ ته هغې نه پاتې ده. مثلا دغه د بیکاري مسله تاسو ورته اشاره وکړله، د نړیوالو ځواکونو وتل د دې بایس کېږي چې البته بیکاري زیاته شي، او د پیسو د مرستو په برخه کې د نړیوالو لاسنیوی یا هغه محدودول هغه د دې بایس کېږي. مجموع کې دغه نظام غواړي ځان سپین وکړي چې مونږ په هېڅ برخه کې مشکل نه لرو، هر څه چې د پخوانه پاتې وي. یا مثلا دغه طبیعي حالت ده چې نړیوالې په افغانستان باندې عملي کوي، فکر کول یو قوي منطق ده چې دوی د خپل موقف دفاع کوي او خپل ځان بېطرف او بې ګناه ښیي او نه. یوه خبره زه د تیر ولسمشر حامد کرزي په رابطه باندې یوه خبره کول غواړم، هغه دا دی لکه دغه د فساد، اداري فساد، د ځمکو غصب او د نااهله خلکو ګمارنه، دا د ده د پالیسیو یو غلطه په اصطلاح باندې انتخاب و. اما تیر ولسمشر که د تیر ولسمشر کارکردګۍ ته وګورو، هغه یوې ورانې کنډوالې ته راغلی و. افغانستان په هغه وخت کې یو ورانه کنډواله وه، هیڅ نه لرل، او د نړیوالو په مټ باندې او د ده پراخه زغم په نتیجه کې یو تاداو یې کیښودلو. په دې باید سړی سترګې پټې نه کړي، یو تاداو یې کیښودلو. دا تاداو د بیا حکومت جوړونه وه، او دا لکه د وران کنډوالې جوړول یا د وران کور جوړول، دا دوه تکلیفه غواړي. که یو سړی یو آزاد نمره جوړوي، نو هغه به راسن په اصطلاح باندې د تاداو باندې شروع کوي. دا چې وران کور جوړوي، نو د ده به اول دا خشو خساک او خزیلې لرې کړي، بیا به تاداوونو ته ځان برابروي. نو په هغه بېلګه باندې، ولې یو شی چې د تېرو ولسمشر نه په میراث دوی ته پاتې دی، هغه د نااهلو او غیر مسلکي اشخاصو یا غیر مسؤول اشخاصو استخدامو. ځکه هغه بار بار دا خبره کوله چې ما دا نظام د مصلحت په بنیاد شروع کړی. لارو سمون تاسو شایدانه د اوسنی نظام کابینه نه وي، پخوانی وزیران، پخوانی والان درې حدا پورې هغوی که یو نیم چېرته کم والی پاتې یا کم چارواکی پاتې، اکثره چې تی د وظیفون لرې شوي، نو بیا دغه پړه په هغوی څنګه راچولی شو؟ خو زه راځم همدې ته چې دغه یوه خبره د هغه په وجود کې وه، چې دغه یوه خبره د هغه د وجود نه دغه اداري فساد اصلا ستونزه په دې هېواد کې فساد رامنځته کړې ده. که چېرته دغه فساد مخنیوی وشي، نو تاسو په دې باندې پوهېږئ چې او د قانون حاکمیت ته لاره واره شي، یعنی د قانون حاکمیت ته لاره واره شي، نو بیا به دومره ستونزو مشکلاتو سره د هېواد نوی مخامخ. اما چون هغه د هغه په دور کې ما دا یادونه وکړله چې دغه دوه خبرې چې په اصطلاح باندې د مصلحت په بنیاد باندې نظام روان کړی و، د غیر مسؤولو او غیر مسلکي اشخاصو ګمارنه وه، او رشوت او فساد ته دومره پراختیا ورکړله چې هغه خلک چې په هغه وخت کې په کم اندازه باندې فساد کړی دی او په کم لیول باندې چاق شوي دي، نن دا نظام هم د ننګونو سره مخامخ کړی دی. راتلونکي نظامونه به هم د ننګونو سره د دې خلکو، ځکه دا په یو مافیایي سیستم باندې بدل شو. تاسو یو څو ورځې مخکې د دوه ورځې مخکې په غلا ګمان وه، د یو رسنۍ نه د ننګرهار د والي یو خبره واورېدله چې ماته د ځمکو غاصبې یا هغه مافیایي کړۍ چې دلته د اقتصاد په مافیا کې، د مخدره موادو په مافیا کې، او حتی د انسان د قاچاق په مافیا کې لاس لري، هغه ماته د دولت د مخالفینو نه سخترین دي. تاسو وګورئ چې په ټول د دغو نکلونو کې یو کس چې هغه غصب کړی،
هغه د مخدره موادو قاچاغبري هغه نه علانی محکمه شوه دی او نه په تولانی حق باندې مثلا محکوم شوه دی. دا غستون زیدی چې ولس په دې برخه کې نه ویلو نو په کومه یو موضوع دوی ته په میراث باندې پاتې ده موجود هم کچرته ځان د دې وړو جوګل رلې دغه کوم جبري خبره نه و چې د تیر دور وزیران دوالین کړل او والین ورته وزیران کړل. دا بل یو سوال دی دا به د دې نظام د چارواکو نه پښتنه وشي کله د دې نظام هدف دا وی چې من د قانون د حکومت لپاره د خي حکومتداري لپاره کار کوو نو باید دوی یو رغنده میکانیزم او یو پراخ ستراتیژي په لاره چولای وي او استخدام په برخه کې جدي اقدامات کړي وي. مننه کوم تاسو د وخت سره یو سره بل چې عثمان د برنامه نظام ادا کوي چې 2019 کال او په اقتصادي لحاظ باندې همدارنګه په مکتلي لحاظ باندې په مخیاو کارو سي من تاسو شاید په روسي کې د امریکا او روسي ترمنځ د نړیوالو جګړو خبرونه خبريږي او ممکن دا شاید څرګند وي چې روسي هڅه کوي په افغانستان کې امریکا ته ماته ورکړي. په داسې یو حالت کې فکر کوي دغه تصور من کول شو د نظام دغه نظر شي غوې دا کې چې موږ 2019 کال ته ممکن لحاظ او یا په مجموع کې په اقتصادي لحاظ د بریا کال وو سي دا په ځای خبروي دغه نړیوالو جګړې چې اوس مهال لپاره مثلا اټکل کوي د ایران د روسي او د پاکستان روسي ناسه په روسي کې همدارنګه دي یش منور سرګندونه چې عملاً د محمد لپاره طالبان حمایت کوي هغه سره د خپل اړیکو هغه کوم روابط شری سره لري هغه پیسې باندې تاییدې څه فکر کوي تاسو؟ وګوره یو خو د زمنګ د حکومتي چارواکو سرګندونه دي یا د حکومت د مشرانو سرګندونه دي دوی مجبور مکرف دي چې د خپل قطعات د مورال په خاطر باندې خلکو ته د دا د باور په خاطر باندې چې څنګه د خلکو اعتماد په دوی باندې باو پیدا شي دوی د سرګندونه همیشه د پاره کړی د غلطه ولسمشر ننګرهار ته تشریف راوړل دلته ویل شي زبا د ننګرهار په دایش پادیر باندې بدلو مودا وکم هغه بکم کم ده د غلطه په دې ننګرهار کې د ننګرهار ولسونو ته ویل شي نه راځم هغه ته دلته د ننګرهار ولسونو ته د خپل خطاب کې ویل چې خپل امنیتي سکتورونو ته امر وکړي چې غاصبین ونیسي د قانون منګولو ته وسپاري او کچیرته نشي د اته د اشتلو امر ورته وکړي چې تاسو کولای شئ چې وی ولای کچیرته غوي تاسو رئیس کوي مګر موږ تاسو ولې د کم غاصبین ونیو څوک د قانون منګولو ته کله چې ولس مشر لمړی معاون راځي او خپل قانون نقصي او هغه باندې قانون نشي تطبیق کوله نو ته په نور باندې څنګه تطبیق کوي دغه سرګندونه لري فقط او فقط د خپل مورال په خاطر باندې دي. امریکا متحده ایالاتو په افغانستان کې په دې 15-16 کالو کې په هر برخه کې دوی ماته خوړلې ده دوی د ناکامۍ سره لاس او ګریوان شوی دي او دا چې نیابتي جګړه یا د روس خپل انتقام اخلي د امریکانو دام د حقیقت او د واقعیتونو څخه یو لري خبره نه ده ځکه چې پرون د امریکا په دې افغانستان کې دا روسي مات ک او دلته نن نه پورې هغه شوروي امپراتوري ډېر وړ کړ د افغانانو په مټ باندې نن روس او جمع د غي متحدینو د تملا تړل د چ نن په افغانستان کې امریکا مات کی او د مات سره مخامخ کړی دا زپه دی باور مچي روسانو هم په افغانستان باندې ارغل کړو چې زمنګ د ټولو خلکو د خواناغي ته بد ویل شو منګه د 2 میلیونو شهیدانو په قرباني په اساس باندې وشو کول چې روسان د خاورې څخه وباسو مګر نن چې امریکایان غلی دی پرون اغه وجول نن موږ دا وجنی پرون د اغه سره یو سو به غیرت افغانان ولاړو راوستي وو نن د دوی سره یو سو به غیرت افغانان ولاړ دی راوستي دي دا زمونږه په دې ز په دې باور مچي زمون ولسمشر د پاره بد ټولو د مهم شدای خدستاور به په 2019 کال کې دی چې اغه څنګه دغه ورور وجنې ته دلته د پټ کې کېږي وګوره طالب ته هیڅوک بل نه مشور کوله په ټول افغانستان کې په 2014 کال کې 500 خارجيان بنیم لشي د طالبانو په صفوفو کې هیڅوک ثابتول نه شي ټول افغانان دي لاش په دې ورو کې وګوري یو د طالب جنډا ولاړه د بل د ملي اردو ولاړه د بل د شوبل د ولسمشر
پیوز د دې چې د جنگ په ستراتیژي باندې ټینګار کوي او د امریکا د متحدینو سره په دې ستراتیژي باندې دا فشار راوړي چې د جنگ په نتیجه کې بزه طالب نابود کما د منځ به وسم دا به دې تیروتنې دا به دې اشتباهي افغانان نه هغه څنګه کولای شي ګوره هغه څنګه کولای شي چې د امریکا په متحده ایالاتو باندې د ملل متحد په مرسته باندې او دغه متحدینو ته دا قناعت ورکړي چې په افغانستان کې جنگ د حل لار نه ده من په جنگ باندې بره نه ده تر لاسه کړي د افغانستان کې څنګه کولای شي چې دوی دې تلیواله کې چې د امریکا متحده ایالات په پاکستان باندې د دوی په نورو متحدین چې دي په دوی باندې فشار راوړي چې ترڅو د صلح په لابه ته باندې وګوري زه د افغان په صفت باندې مونږه مده جلال آباد د خسلور دروازو څخه د طالب د لاسه د باندې نشو وتلې مګر د طالبانو یو شرط غوي لري چې هغه وایي چې خارجین د خپل محلويش وټاکي فکر کوم دا د هر افغان د هر اصیل افغان دا غوښتنه ده چې د خارجانو شتون دلته د ځان د پاره پیغور او د ځان د پاره شرم غړي هغه صرف محلويش غواړي چې دغه محلويش دی وټاکي او د مهمن خبرو اترو تور سره حاضر شي تاسو فکر کوئ طالبانو د کوم څنګه ریونه چې دا د بهرنی ځواکونو د وجود لپاره د کمخې لاروسي بشاره وکړي په افغانستان کې د نړیوالو استخباراتو لوبه روانه ده چې ترته مثلا لدی موږ هیڅ طالبان په خپل په ځای داخل کم جګړه ورته تاسو مجاهدینو په کوم جګړه شهیدان دغه موږ کوم جګړه شهیدان پات چې انا فکر کوي چې چیرته د امریکایانو د وطن نړیوال محل وشلنی یا غیر سره د جګړه ختمي وي او سانس وځي سپه دې باور ما چې نن ټول جګړه ماري ډلې چې دا د جنگ څخه ستړي راغلي دي لکه افغان دولت چې نن د جنگ څخه ستړي راغلي هم دغه طالبان هم ستړي راغلي دي زه په دې باورم چې په 2001 کال نو وروسته موږ او تاسو ولید د موقته او انتقالي دورې په وخت کې موږ او تاسو بهترین امنیت لرو ده یوازې په ننګرهار کې نه د افغانستان په ګوټ ګوټ کې بهترین امنیت او چې زه فکر کوم چې په دې سلور لسیزو کې بم داسې امنیت نو خوندي شوی ام تکه د خارجانو شتون بدلته د دوی بې ځای مداخله وي د خلکو د کورونو تلاشي کول وو خلک بیز بې ګنا نیول وو ګونتنامو کې دلته بندیان اول وو د خلکو وژل وو داو دوی په شوري شکل باندې دغه ستیر وطن را منځته کول چې ترسو هغه خلک مجبور شي دوی په مقابل کې ټوپک راوالي کني طالب کلار ناستو جنگ نه کو مګر دې خلکو مجبور کړل جنگ ته نن چې مجبور کړی دي نن هغه مشروع غوښتنه چې دا غوي دي باید زمون افغان دولت په دې باندې فکر وکړي او هغه مشروع غوښتنه دا غوي ومني د یو صلح او تلپاتې صلح لپاره کني دولت نه مني ورسره زه تاسو ته سره مچې د طالبانو هغه غوښتنه چې هغه زمونږ او تاسو د قانون په مطابق وسیږي هغه د افغانستان ارزښتونه د افغانستان نظام د خبرمګي وي ته وي چې اساسي زه درته وایم کاش کې مونږه حکومت خود کفا حکومت که زمونږ حکومت چیرته خود کفا حکومت په ضرب داتس سلو اقتصادونو کې دوی د طالبانو سره یو جوړجاړي ته رسیدل یو استلزه متاسفانه زمونږ د دولت واګیم چې د بل چا په لاس کې دي او همدغه رنګ د طالبانو واګی چې د هم د بل چا په لاس کې دي نن طالبان د ورش څخه په قدردانی کوي چې دوی کوم پریکړه کړې ده چې د تور لیست نه دي د طالبانو نمونه وستل شي د دې درې هوادونو څخه مننه وکړه مونږ او تاسو نن ګورو چې دا شان بربند کیږي او ښکارا کیږي چې د اغوی غړوندې هم د بل چا په لاس کې دي او دوی غړوندې هم د بل چا په لاس کې دي تاسو په دې باور استئ چې زمونږ حکومت بدون د امریکا څخه هیڅ اقدام دوی نشي کولای یو قدم هم دوی نشي پورته کولای بدون د اغوی د مشورې نه ستراتیژي ورته اغوی جوړي پالیسی ورته اغوی جوړي او دا ورته چې په مخ کې جزید اپلی کوي د خدای لپاره نن په یوشتم قرن کې مونږ او تاسو دې ته خوشاله ستو چې امریکا ناتو مونږ ته د کال 3 میلیارډ ډالر زمونږ د وسلوال فوز لپاره راکړي د دې په خاطر راکړي چې مونږ دلته وژل شو نن تاسو مونږ او تاسو ګورو چې هر ورځ زمونږ د ملي اردو ملي پولیسو او امنیتي ملي د امنیتي سکتور نه چي دي څومره د خوار او غریب بچن هر ورځ جنازي دي او څه دي مګر زمونږ د مشرانو سره فقط او فقط د دوی د خپل چوکي غم دي زه په دې ورم کچیر ته افغان دولت په خپل داخلي اختلافات ختم کی او دوی په خپل منځو کې دا ستونزې او مشکلات چې دي ته د پېټ کې کېږي زه په دې باور یم چې دا د اصول هدف لپاره ډېر مثبت قدمونه چې دوی به پورته کړي وسی امدانن تاسو ګورئ کله چې ولسمشر راځي او د والی سره د یو والی سره دا جوړجاړي کوي مونږ تاسو په مزار کې ولید چې د ولسمشر او داغه یو رقم چوکۍ او د دوی د کابینې وزیران او دانور داسې ناس لکه پیداګان چې دوه ورو ته ناشتي کله چې ولسمشر دې دومره ضعیف شي
او دومره ضعیف حرکتونه دی وکي او هر څوک چې چیغه پورته کوي او دا دې ورته په خوله کې. تاسو خو د کرزی ویلې، کرزی یو دروند انسان و، یو بهترین ولسمشر و، لکه لاروي صاحب چې ویلې موږ او تاسو یو کنډواله هیواد چې نه تا پولیس لرو ده، نه د مامور لرو ده، نه د سیستم لرو ده، نه د حکومت، نه د قانون لرو ده، هیڅ شی دې نه لرو ده. مګر همغې دې حتی د دې سرکونه نیولې او تر هر څه پورې دا ټول شیان کله چې ولسمشر په خپله په 2018 کال کې ژمنه کړې وه چې زه به د قانون اساسي لویه جرګه راغواړم، کومه دی ټاکنې به کوم، کومه دی، یعنی د دوی څه شی دی؟ یعنی په حقیقت کې دا د امریکایانو ستراتیژي ده، هغوی نه غواړي که دا حکومت په خپلو ودرېږي او دا حکومت مستحکم کړي. زمونږ وسلوال فوز د هرې نګانه دوی تجهیز کړي، که هغه هوایي برخه کې دي، که هغه په زمینی کې دي، په ټولو مسایلو کې. تاسو دا باور وکړئ چې نه به طالب مقابله کولی شي، نه بل څوک. په همدغسې ضعیف حالاتو کې ساتي چې تر څو د دوی هغه شوم هدف دي. ورس ولې د طالبانو نه ملاتړ خپل اعلانوي؟ ایران یې ولې اعلانوي؟ بل هیواد یې ولې اعلانوي؟ هغوی ته د امریکا ستراتیژي معلومه ده چې امریکا د داعش پروژه ده، که بله پروژه ده، که بهره پروژه ده، دا د منځنۍ هیوادونو ته ځغلی او دلته یې موږ ته صدمه رارسیږي. هغوی وایي چې زه د خپل هیواد د ګټو د خوندیتوب په خاطر باندې طالب موږ ته ضرر نه دی، موږ ته مضر نه دی، موږ ورسره همکاری ته ژمن نستو. دا زمونږ د حکومت یو غلط سیاست دی چې تر نن ورځې پورې ښکاره پوهېږي چې د افغان بچی مړ کېږي، هغې خو دی خوا دشمن مې دی او دا مې دی او تروریزم دی او دا دی وغه دی. زه فکر کوم که چېرته حکومت زمونږ په خپل ستراتیژي او پالیسۍ باندې د سره فکر وکړي او د بیګانګانو په مقابل کې ودرېږي. تاسو د خلیلزاد څرګندونې واورېدې چې هغې کرزي ته برات ورکوي، ویلې چې امریکا په غلطه باندې روانه ول او د کرزي په ځای غوښتنې نه منودلې او د د کرزی په حقه باندې و. که چېرته امریکا په هغې وخت کې خپل مسیر غلط خواته نه اوسي حرکت ورکړی، نن به د افغانستان دا حال نه و. زه په دې باور یم چې که امریکایان وغواړي چې دې وطن کې صلح راشي شي، په ضرب د څو ورځو کې درته صلح راوړي. پاکستان به څوک دی، ایران به څوک دی او بل څوک دی. مګر هم تاسو وګورئ په عراق باندې حمله وکړه، آیا په عراق کې نن څه حالات دي؟ په سوریه کې وګورئ، په نورو دنیا کې وګورئ. او که دوی چېرته واقعا ډېر د مسلمانانو د مظلومانو د غم نه مړه اوسېږي، تاسو لاړ شئ په فلسطین کې څه حالات دي. اسرائیلو کوم جنایت دی چې په فلسطینیانو یې ونه کړ؟ مګر همدا امریکا ده، د همغې اسرائیلو په خوا کې ولاړ دي، نور دي. دا د مسلمانانو د وژلو، د افغانانو د وژلو یو پروژه ده او خدای جل جلاله دې وکړي چې موږ او تاسو ترنه خلاص شو. تاسو یو مسله چې غواړم یادونه وکړم، هغه کسان تاسو مخکې سره وکړی د اوسني نظام دغه میکانیزم د اجرایي چارو ریاست او د ولسمشرۍ دغه د ماڼۍ او همدغه د ولسمشر موجودیت دا یو داسې جوړښت چې پرمختګ هیله ډېره نه کېږي. اوس مهال لپاره یو توقع چې دوی یو ځل بیا څرګنده کړي، هغه د سیستم د اصلاح خبره دوی کوي. فکر کوي 2018 کال کې به داسې یو جادو دی وکړي چې وکړی شي دغه سیستم اصلاح کړي، هغه څه چې اوس مهال لپاره ورځ لپاره یو چیلنج دی، د نظام لپاره چیلنج، هغې مخنیوی وکړی شي. لمیزه ما مخکې په خبرو کې ویلې چې دغه زمون په سیمه کې یا په دې هیواد کې چې دا کومه جګړه روانه ده، دا جګړه استخباراتي جګړه ده، نړیواله جګړه ده او د سیمې د هیوادونو جګړه ده. نړیواله ټولنه نه نه دوی کوم جادو کولی شي او به کوم سحر وکړي چې د نظام د اصلاح دپاره، ځکه تر څو چې خپله د دولت مشران هغه لوړ پوړي چارواکي چې د نظام په راس کې قرار لري، هغه د افغانستان د اساسي قانون او مدني او جزایي قوانینو خلاف عملونه کوي، قدم پورته کوي. من په قانون کې د اجرایه ریاست په نوم باندې څه شی نه لرو، موږ په قانون کې وکلن پارلمان نه لرو، په قانون کې وکلن پارلمان نه لرو، اجرایه ریاست هم نه لرو. پارلمان هم غیر قانوني تاو دی او ریاست اجرایه هم غیر قانوني ماسته راغله. وجه یې څه شی ده؟ چې د نړیوالې ټولنې هغه استخباراتي لوبه چې د افغانستان د لارې نه لکه څنګه چې خاور میانه په غم ککړه کړه، داسې آسیمیانه هیوادونو ته چې په هغه راس کې شوروي، چین او ایران دی، دوی دپاره د ننګونو او ستونزو په رابطه باندې مسله پورته کیږي. نو هماغه وجه ده چې نه غواړي چې دلته نظام اصلاح شي. که چیرې په افغانستان کې د قانون د حاکمیت او د ښې حکومتدارۍ دپاره زمینه مساعده شي، افغان فوز په مجهز او عصري وسلو، افغان فوز د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ تر ړنګېدو پورې دا په سیمه کې یو بېساری فوز و د سیمې د هیوادونو په پرتله باندې. ولې همدې نړیوالو ټولنې هغه هر څه تس نس کړه،
زنی معلوم الحال جاسوسانو په وجه باندې هغه د منځه ویوړه. اوس وسایل نه ورکول کیږي او حکومت دومره ضعیفه دی، یعنی په اقتصادي لحاظ دومره ناتوانه دی چې دوی خریداري وکړي په هغه شکل باندې. نو د همدغې جګړې اساس او بنیاد چې نړیوالې ټولنې ښی دی او د خپل اوق د ستراتیژۍ دپاره چې هغوی کوم اهداف ټاکلي دي، دا اهداف کوتامده ده نه دي، درازمده ته دي، طویلمده ته دي. په دې بنیاد باندې غواړي چې دا لوبه او دا نظام یو په اصطلاح باندې د کشمکش په حالت کې وساتي. په دوه کالو کې د موجوده نظام ولسمشر ونتوانېدو چې ولایت والی لري کی. په دوه کالو کې دوه ونتوانېدو چې محکمې په خبرو کې ویلې په فساد کې ښکېل اړخونه په علاني تور محکمه کې ولس ته وښیي چې دغه غاصب و دغه قاچاقبر و او دغه فسادګر و. نو په راتلونکي درې کالو کې ایله دوی همدغو نه وکولی شي چې په یو تعداد خپلمنځي معاملو او امتیازاتو یو بل ته ورکولو باندې وخت تیر کړي، نه په اصطلاح باندې د خیر تمه ترې زه فکر نه کوم کوم شي. یعنې د سیستم اصلاح خبره چې کېږي، مثلا دوی لکه څنګه چې انتقاد کېږي دغه جوړاړی نظام قومندان یو والی بل دغه مخکې یادونه دې وشوه، په 2012 کال کې دغه توقعات نه شي کېدی چې هغوی د اصلاح طرف ته کوم ګام وکړي. دا شی موجود دی، دا نه کېږي. دا څنګه کېږي چې اجرایه ریاست روی لاس ایجاد شوی هم دې خبرې دپاره دی چې د دغسې کارونو دپاره په اصطلاح باندې مخه یې ډب کړي. مخکې مې په خبرو کې اداوري وکړله چې که چیرته مثلا واکمن نظام وي، یعنی ریاستي نظام وي، نو بیا ټولې ستونزې به موږ د دې یو سړي په غاړه وراچولې او ولس بیا تام کولی شولو چې پسې راپاسېدلی وی ورته ویلی وی چې ته یاره توانمندي د دې خبرې نه لري او نور تاسو پری دا صاحب راځي. یو مسله وړاندې په روسي کې باسو کې د اقتصادي برنامو یا د اقتصادي پرمختیا په اړه خبره ده. پیکر ډیر زیات ده، ولس تقریبا تر پوز راغله ده. اوس مهال لپاره دغه ادام شوی ده چې 2019 کال کې به پانګونه ډیر زیات کیږي، هغه په ځانګړي توګه د خصوصي پانګوالو لپاره. فکر کوي په 2018 کال کې داسې فرصتونه برابر شوی چې هغه 2019 کې د عملاً پانګوال ته وه چې کی چاوی ته پانګونه دلته وکړي. هغه پانګونه چې په 2019 کال کې د دغه ماجرینو دراتک سره زمنګ د افغان ماجرینو دراتک سره د ایران او پاکستان نه یو تعداد شتمن خلک هم دی وته راغلل او زنی او امیدواری بدوی په خپل نظر کې، یعنی زنی کړنی، یعنی زنی هغه برنامه چې هغه د ولست لپاره خو به د اقل یو څوک چارواکي او خبره د خیر خیګړنی کوي چې تر څو کتا چې ګوري ام دغه اوس په ګڼ تعداد کې بی وزلی او بیکاری دومره اندازې ته زیاته شوې ده چې حد نه لري. دغه یو همدغه نشت خاري موږ او تاسو ګورو چې په دې خار کې چې د پولیسوالیو کې چون په ګڼو ولسوالیو کې امنیتي وضعیت خراب ده، ټول خلکو خاریاتو ته مخه کړې ده. په خاریاتو کې به دلته خاري نظم برهم کړي دي. هر سړی چې راغلی دی او 500 روپۍ چې پیدا کړي دي، یای کراچۍ اغستی ده او یای زرنج اغستی او یای رکشا اغستی ده. د دې یو خاري نظم یو بل بحران دی چې رامنځته کړي د دې ترڅنګ یو لوی سودا چې ما سره د واغ د نظام په وړاندې ستره ننګونه ده، یا پیستره باندې لوی مشکل ده. هغه په مخدره موادو د مخدره موادو پراخه قاچاق او په مخدره موادو باندې زمونږ د ځوانانو روږدي کېدل په میلیونو انسانانو. او د دې لسه شې چې دلته سالمه مدیریت یا سالم رهبریت حکومت نه دی کارولې. تاسو باور وکړئ چې په دې خار کې پودر چارس شراب دا ذات خرسیږي او مسولین چې په کوم ناحیو کې دي هغه ته ټیکس اخلي. دمدغه شراب پروشنه ننګرهار کې په مجموع کې افغانستان کې په ټول افغانستان کې په ننګرهار کې خو بیا دا ننګرهار موږ ځکه یاده چې موږ د همدې سیمې اوسیدونکو چارس شراب پودر کدا نه دا ځوانان د کوم لارې نه دا مواد پیدا کوي او د کومې لارې نه پدې موادو اخته کیږي. ځکه دا یو لوی ستونزه ده چې زمونږ راتلونکي اته ګوره زمونږ ما حتی تر دې اشخاص لیدلي دي چې لیسانس دي په دې مرسکه کړ شوی دي
د غربت د وجه د فقر او د بیکاری د وجه لیونی شوی دی چې څوک هل نار باندې بس کولای شي څه به دوشي د 2014 کال ننګونی مشکلات اندرنګ 2000 لومړی کال نتر 1514 سپر موږ بحثو کوم مشکلات سره څه به دوکو تاسو نظر اساسي حل لار څه ده اساسي حل لار په بنیادی شکل باندې د حکومتداري رامنځته کول دي د قانون حاکمیت تلارا ورول دي او د مکافات او مجازاتو سیستم پلی مننه کوم ځکه چې وړاندې مرستې کې ستان زرم او روبا سره ټول څه وای دوکو دغه ترې چې لاري سره وړاندې کړي فکر کوم دا کافي دي کنه نور وګوره د ټولو نه مهم شه د زمنګ او استادو د پراتو ستونزو یوازینی د حل لار چې دغه د قانون حاکمیت ته او د عدالت پلی کېدل لي کار اهل کار ته سپارل لي زه په دې باور یم چې کچیر ته زمنګ خلک واقعا د هواد لوړو غټو ته دوی ژمن وسیږي او دلته د یو قانونمند ټولنې درامنځته کېدو د پاره دوی هغه خپل واجب او مسولیتونه چې دغه په درست شکل باندې تر سره کی زه په دې باور یم چې دغه ستونزو مشکلات ته موږ د پېټیکه کې خوده لې شو دویم شه داده چې دغه پردې غړوندې چې دوی په غاړو کې زمنګ مشران واچولې دا د خپل غاړې نه باید هیڅ کې یو منګ دې نار وسیږي لګي دې وسیږي خو په عزت دې وسیږي تاسو ګورئ د ننګرهار په ولایت کې پټول افغانستان کې قانوني وازی او یوازې د غریب او د دیقان او بسګر او د کراچیوان په زوی باندې پلی کیږي همدغه ناخوالی بیا عدالتي دي چې د خلکو حکومت په منځ کې فاصله را منځته کړې ده همدانن زه تاسو ته مچ د ملي وحدت حکومت زمنګ ټولنې تقریبا 90% خلک نه مني منګ تاسو نن ګورو چې ورس په ورځ تربل من خپل قلم راو د لاس ورکو د تورخم نه جلال آباد ته پوری ک یو عادي مامور نشي کولای چې په ډاډه زړه باندې لاړ شي دغه رنګ منګ تاسو لس ول سوالي ته زمونږ دولتي چارواکي نشي کولای چې بدون د اوي پرواز څخه دوی په زميني شکل لاړ شي ام دا اوس د اساره کو د شیرزاد ول سوال د دوه میاشتې کې د جلال آباد په خار کې د پرواز نشته دی دلته د جلال آباد په خار کې ول سوالي کوي دغه رنګ نور بیا عدالتي دی د ټولو نه مهم ترينه شي چې دا د خلکو او د حکومت په منځ کې فاصله را مسته کړی هغه د فساد شتون دی متاسفانه زمنګ چارواکي تر څو پورې چې دغه فساد ته نه ونوي او دوی په خپل تر نزان خلاص نه کی زه فکر کوم که تاسو موږ تاسو اوس په لاند شکل ویم کله ننګرهار والی د ننګرهار قومندان د امنی رئیس د امنی تیملی بل د لوړ پوری چارواکي که دوی په خپل په فساد کې خکیل نه وسیږي آیا تاسو فکر کوئ چې وادي مامور فساد کوي نشي زه ډیر زړه مننه لارو سمانه چې پروګرام درول تاسو د شرق راډیو درنځ ډیر قدم لیدم په اړه د اوازونو مصنف خبرونه تراتن کې بل خبرونه چې بیا تاسو په درنه خدمت کې حاضر یو تاسو په لومړي ځل خدمت تراس پرو خاطر علي خوشاله اوسئ لوی علامه ملشه